بسم الله الرحمن الرحیم الله جل جلاله دې او کریچ جوړ او روغ بوワイ د نه هم تلګي د ریازي مضمون دریم درس نن تشرکیږي په دې درس کې د وی دایره او وی مستقیمي کر هي یا یو مستقیم خط حالتونه تشرکیږي کدلته موږ وګورو په دغه ځای کې یو پختنې شوی وی چې مخ مخ شکل تا پام وکړای او وایس چې قلمونه او هندسي باکس له دایره سره څه اړیکه لري ها راي وايي ای توضيح کړئ نو کوم ډول توغور دغه قلم چې دایره په حقیقت کې په دوو نقطو کې قطعه کړي ده چې و نقطه دلته ده اي و نقطه دلته ده دغه بل قلم چې وګورئ د قلم دایره سره په و نقطه کې یو پیوټه کې کې مماس ته دا قلمکو ګروه له دایره سره هیڅ مشترکه نقطه نه لري دا قلمکو ګروه هم له دایره سره یو مشترکه نقطه لري دا بل هم یو مشترکه نقطه لري او دا هندسي باکس چدي له دایره دا سره یو مشترکه نقطه لري چې دا ما ماوس ویل کیږي پر فعالیت کې ووین شي ویچي واحد دایره او مستقیم خطونه داسه رسم کړئ چې له دایره سره یو ټکی دوه ټکی او ګډ مشترک یعنی مشترک ټکی ونه لري یو ټکی ولري دوه ټکی مشترک ولري او به شي مشترک ټکی ونه لري نو موږ ولای شو چې دا ډېر په سن سره رسم کړو لکه څنګه چې په پورته شکل کې قلمونه او دایره او دلتا یو مستقیم خط او دایره رسم ولای شو مثلا تاسو متوجه شئ دای داير و دایره دا دای مرکز یو خط مستقیم و چې هیڅ مشترك ټکی نه ورسلري یو بل دایره دایره کې یو بل مستقیم خط ورسلو چې یو مشترك نقطه ولري د تمام قوس ویل کې یو بل دایره هم داسچین یو مستقیم خط ورسلو او د مستقیم خط له دایره سره دوه مشترك ټکی ولري مدمر سم کړی بیا وی چې د دایري له مرکز څخه په هر مستقیمه کرخه باندې موډي خط رسم کړئ د دایري مرکز او د کرختمر مزوټن اندازه کوي دا او هر ولادت د دایري دی شاله او 12 سره پرتلکه کړئ د دایري د مرکز څخه په مستقیم خط باندې یو بل مستقیم خط عمودي رسم کړئ او بیا د دایري لښو سره پرتلکه کړئ په دې لمونی حالت کې وګورو د دایري شاو له یا ده دایري شاو کوچنۍ ده د مستقیم خط د فاصله څخه چې د مرکز څخه لري د دایره لمرکز څخه مستقیم خط څخه مر فاصله لري هغه د دایره لشه څخه زیات ده او د ټکو ګرو د مستقیم خط فاصله د دایره لمرکز څخه لشه څخه څخه لیدا او په دغه حالت کې ګرو د دایره شاو او د مستقیم خط فاصله له دایره لمرکز څخه مساوي دی نو په دغه فعالیت کې موږ نتیجه لاس تر وړه د پاله تو را ستولئ چې ای یو یو مستقیم خط یا یو مستقیمه کرخه لای وي دایره سره درې حالات درلودلی شي یا د چ په دوو نقطو کې قطه کوي یا د چ په یو نقطه کې قطه کوي او یا د چ هیڅ مشتراک ټکی یو نقطه نه ورسره لري نو درې حالات شون د نن په کتاب کې هم رسمونه کړې دي او دغه خوده لیدې چې درې حالات څرنګه یو مستقیم خط د وي دایره سره لای شي دلتا کوجور دایره ده دا او یو مستقيم خط دغه مستقيم خط له دایره څخه به هر دی هیڅ مشترک ټکی له دایره سره نه لري نو دته نو متقاتی وی او د مستقيم خط چې له دایره څخه به هر دی دلته چې یو شی باید تواجور ته وکړه د دې چې د مستقيم خط فاصله د دایره له مرکز څخه دلته وګورې په دي سره یو د دې چې دا, دا دا لا اورس خینه دی دایره لشاد څه څه خلیدا لو یدا نو کچرت معلومات ویل شی چې وا دایره د یو مستقیم خط دی د مستقیم خط فاصله دایره لشاد څه لو یدا نو دا مستقیم خط دایره سره څاړي کلری موږ باید پوه شو چې دغه مستقیم خط دایره څخه بهر دی ځکه فاصله دایره لمرکز څخه لشو نه څه خلیدا لو یدا نو دا لومړی حالت شو دی وو مستقیم خط لای دایره سره چې هیڅ مشترک نقطه نه لري دوهم حالت دا د چین یو دایره ده یو مستقیم دی او دغه مستقیم له دایره سره یو مشترک نقطه لري یو مشترک نقطه لري چې دیته مماس ول کیږي نه دغه مشترک دغه مستقیمه کرخه له دایره باندې ځخلده دا مماس ده د مماس په حالت کې د مستقیم خط یا مستقیمه کرخي فاصله د دایره له مرکز څخه د دایره له شاور سره برابر ده یعنی دي مساوی ده له ار سره کله ته موږ غورو د غسر خط چې دي ارې خو د لېري او د شین خط چې دي خو د لې دي دوه اړ سره تخلي دي مساوی دي نو دوه حالات مماسټ اول نو متقاطع دوه م حالت مماس په اول حالت کې دي له ار څخه لوی ده په دوه حالت کې دي مساوی ده له ار سره او دریم حالت یې د مستقيم خط له دایره سره دوه مشترکه نقطه لري یا دوا ګټه لري چې دته د دایره قاطی ول کیږي یعنی دغه مستقيمه کرخه چيده د قاطی دا د دایره قطعه کول کیدونکي دغه دوه نقطه دایره دو قطا کیوي چې په دغه حالت کې د مستقيم خط فاصله دایره ل مرکز څخه لوی ده دا. لا شعود دایره څخه شعود دایره کو ګرو لویدا لڅېڅخه د مستقيم خط خات له فاصله څخه چې له مرکز څخه لري درې حالت شول یا به متقاطع وي په دوه نقطې کېکا ته وي یا به مماسوي په یوه نقطه کې یا نه متقاطع په هیڅ نقطې نه کېکا ته وي نو دا درې حالتایو مستقيم کرخه له دایره سره د لوډلېشي دلتا یو مثال دی په دغه مثال کې ویلي دی وی دوه متحد المركز دایره دی متحد المركز هغه دایره ته بل کې چې مرکزی یو وی مرکزی واحد وی دغه دوه متحد المركز دایره چې دی چې وی پی سی او سره خولې بلې پی سی دوه سره خولې ده په دغه شکل کې لیدلای شو د تشیدیم وی شاوګان رسم شوه وی دی وی دایره چې چونه دی د 2 سانتی متره د بلې دایره 3 سانتی متره ده یو مستقیم خط هم رسم شوای وی تاسو وګورئ چې دی دوغ مستقیم خط فاصله دی د دایره ل مرکز څخه دی دوغ دوړ دایره ل شاو سخن... ل شاو سره څاړی کلری نو موږ دلته کتلی شو لمړی د ری یو تکو وګورو مستقیم کرخه چیدم پس یو باندې مماسته نو چې مماسته دی مماس پالت کې دی مستقیم خط فاصله دی دایره ل مرکز څخه دی دایره ل شاو سره څخله ده برابر ده نو په لومړي حالت کې په لومړي دایره کې د مستقيم خط اړیکه دایره ل شاور سره څنګه ښه شو؟ دا شوات چې فاصله د مستقيم کرخه فاصله دایره ل مرکز سره ل شاور سره مساويده اول دوم دایره سره اړیکه شې ده د دوم دایره ل شاور سره سره کو ګرو د مستقيم کرخه چې د ل مرکز سره فاصله د د لوی یا سي دوه دایره ل شات څه څه خلیدا کوچنی ده نو پلمړی دا دایره کې یعنی پسي یو کې شیدای د چهدا مساويده اورتا او پسي دوه دایره کې کوم غروي سي دی دایره سره دلته بیا نو اور شیدای او آر... لوی دی لڅشینه پسي دوه دایره کې اور لوی دی لا دی څه خام دا و د مستقیم خط اړیکه د دایره له شاو سره. په تمرین کې ویلي وی دی 3 سانتی متره شاو په ګدول سره یو دایره رسم کړئ. په دایره کې کرخه پلانینه رکل شی وټنو کې رسم او اړتونه څرګند کړئ. یو دایره رسم وو تاسو داسफारځو کړئ چې د دایره شاو ده 3 سانتی متره. دا متر. یو دایره ده. دا. داس پکې وو کې چې د دوه دایره شاو چې د 3 سانتی متره ده. الف دی کرخه واټن دی دایره لمرکز څخه 2.5 سم دی یو کرخه ویره سم کوي چې دی د کرخه واټن دایره لمرکز څخه څومره دی 2.5 سم چې شوه 3 سم ده نه 2.5 سم دی دایره په داخل کې راځي دا یو کرخه راځي چې دایره په 2.5 سره حرکت کړي چې دا متقاطی یا قاتی ویل کېږي ب uh, و داس یو کرخ هرسن کې چې د دایره ل مرکز خي وټن 3 سر سنټي متر وي نو دغه دا دایره مرکز وو نه دا دایره ل مرکز خي وټن 3 سر سنټي متر چې وي نو دغه دا کرخه, دا دا کرخه دا دا دایره څخه به هر ده او دایره سره هیڅ ګټه کین نه لري جيمي خو دلای وي د کرخه وټن د دایره ل مرکز خي دایره ل شاو سره برابر وي نو په دا حالت کې چې دغه کرخه بل دایره سره تخلي وي د کرخه بل دایره سره ما معسو چې د کرخه فاصله د دایره مرکز څخه لږ سره برابر وي هغه لدایره سره مناسب دي نن ورځ درس هم دم روانه لده چې د شمه زده شو مو مي... وي ته فکر کاوي چې درسونه ګټور دي نو لخوا ملګر او دوستانو سره یې شریک کړئ او خوخه وکړئ چې لکټر لګه یو څه د دې ویډیو په انلاین ډول وګورئ ترڅو موږ کولی شو د یوټیوب حمایت ترلاسه کړو او په لوړ کیفیت باندې او په ښه کیفیت باندې په ټوګه دو ویډیوګان یا ماده کړئ شو تر بل درسره په بالاجه له سپورم